یو حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د ښې ښځې د نیکې ښځې څلور علامې دي چې له خپل خاوند سره دا ژوند کوي د دغې ښځې څلور علامې دي چې دا نیکه ده. یوه علامه یې دا ده چې هر کله خاوند د یو کار دا ورته وویله یو خبر یې ورته وکړله دا ښځې فی الفور هغه خبره ومنله بې چونو چې هغه خبره ومنله. داسې نه کوي چې په خاوند باندې خپله خبره په زور مني بلکې خاوند چې کومه خبره ورته وکړله لور هغه خبره ومنله. علما په دې ځای کې بیا لیکي وایي تاسو خپل اولادونه خپلې لوڼې په ما و تا کې ډېر داسې خلک شته چې هغو 40,000 په وسلونې پرلو 40 لکه به بیا څنګه ادا کړي. نکاحوې ګرانې سولې چې نکاح ګرانه سوله زنا عامه سوله زنا اسانه سوله ارزانه سوله هر سړی او هر نجلۍ بیا زنا کوي. او دا زه نه وایم ګورئ دا د علماو کتابونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دا ټول له دې خبرې ډک دي چې که چېرته تر واده مخته اولاد لور ده یا زوی ده د واده عمر یې پوره ده چې دی د واده تقاضا کوي چې باید دته واده وسي خو د مور و پلار ودته واده نه کوي دی راولاړ شي یو زنا وکړي یو ناروا وکړي هغه ناروا چې څونه ودته لیکل کېږي د غونه یو مور پلار ته لیکل کېږي. ورشریک یاست خپل اولاد ته تر واده مخکې چې اولاد کومه ګناه کوي په هغه ګناه باندې مور پلار ورشریک. لہذا اللہ جل شانہ سے قرآن کی فرمائی فانکحوا تاسو نکاح وتړئ دا صيغه د امر ده پر دغه باندې باید مسلمانان عمل وکړي خو عمل باید داسې ور باندې وکړي چې د شریعت په چوکاټ کې دننه وي. زموږ او ستاسو د امام ابو حنیفه رحمه الله پر مذهب باندې اقل المهر 10 دراهم کم از کم ولور 10 دراهم جوړیږي 10 درهم جوړیږي. درهم لسپینو زرو څخه جوړ ده تقریبا 100,000 دي که 1,000 کالداري جوړیږي بالا نه جوړیږي. دا باید کم از کم ولور دا پکې ښوول سي. خو د امام ابو حنیفه رحمه الله چونکې له نن څخه 1,500 کاله مخکې تېر سوی ده 1,500 کاله مخکې تللی ده هغه ته دا نه و معلومه چې بیا به په 14مه په 15مه صدۍ کې داسې انسانان راپورته کېږي چې هغه به د 1,000 پر ځای باندې 1,000 لکه اخلي پر خپله لور باندې. ولور به نه ږدي بلکې د لور لپاره به یو دام ږدي هغه لور به په یو طرز باندې خرڅوي پر بل مسلمان باندې او دا یقینا خرڅېدل دي. تاسو خوا مه بدوئ زه دلته ناست یم د دې په خاطر نه چې تی ته پیغور درکړمه دا یقینا تاسو یې راسره ومنئ نن سبا لوڼې په نکاح نه ورکول کېږي بلکې خرڅېږي. د خرڅلاو لپاره مال پیدا سوی د خرڅوي مور و پلار ځان ته ګټه ور باندې راوړي. حتی چې ډېر ځایونه مې لیدلي دي چې لور یې خرڅه کړې ده په دغو پیسو باندې کاروبار شو کړی حالانکې 1 روپۍ ستا لپاره د غاړې توق ده 1 روپۍ سور اور ده په ورځ د محشر باندې به دې دا لور تر ګرېوان نیسي چې بابا زما روپۍ دې څه کړې زما خو دونه ولور و هغه تا څه کوي. دا روپۍ ټولې د لور د 1 روپۍ هم پلار مور و پلار حق نه کېدوي. لہذا مسلمانان باید څه فکر وکړي خپل اولاد کوشش دا وکړي چې خپل اولاد یې څنګه د واده عمر ته ورسېدی فورا واده ورته وکړي. خو هغه مسلمان هم دا فکر کوي چې زما خو زوی ده زه څنګه واده ورته وکړم مقابل سړی ما ته لور په 100 لکه راکړي. دا مقابل ته پکار دا دی چې دی ولور یې څه کم کښېږدي راسي د خپل قرابت او د خپلې مسلمانۍ خاطر وساتي چې موږ خو مسلمانان یو دغه د نکاح لار د هر مسلمان لار ده. که نن زه ودته خپله لور په 100 لکه ورکوم سبا زما د زوی واری د بل بې ما ته په 10 لکه راکوي. دا تاسو وکړئ د خپل ځان لپاره خپله لور ارزانه ورکړئ سبا به ستا زوی ته څوک ارزانه لور درکړي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای دا نکاح چې کومه ده دا له هغو 4 سنتو څخه ده چې هغه 4 سنتونه د ټولو مرسلینو د ټولو انبیاو تېر سوي دي. حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام داسې فرمایي وای 4 من سنن المرسلین 4 دانې داسې شان دي چې هغه د مرسلینو او د انبیاو سنتونه تېر سوي. الحیاء والعطر والسواک والنکاح یو حیا ده چې دا حیا چې کومه ده دا د ټولو مرسلینو او د انبیاو سنت تیر سوی ده. الحیاء شعبة من الایمان حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وای حیا هم د ایمان یو شعبه ده حیا هم د ایمان یو حصه ده. او دویم سنت العطر
عطر د خوشبو لګول دي چې یو مجلس ته ورځې یا د مسلمانانو مجمع ته ورځې مثلا د جمعې لمانځه ته راځې یا د اختر لمانځه ته ورځې عطر ولګوه دپاره د دې چې ستا د خولو بوی پر دا مسلمانانو باندې ورنسي د خولو بوی چونکې څه ناڅه بد وي په دې وجه دا مسلمانان به درته پریشانه کېږي نه دا د عطرو بوی ښه بوی دا عطر ولګوه خو عطر هم ګورې سنت هغه عطر دی چې له هغه عطر څه نور مسلمانان نه په عذابېږي داسې عطر نو مه لګوئ چې هغه عطر تر خولو لا بد کېږي دا یې دوه درېیم چې کوم سنت نبي علیه الصلاة وسلام ذکر کړی ده په حدیث کې السواکو هغه مسواک لګول دی السواک مطهرة للفم ومرضاة للرب حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة وسلام فرمایي وایي مسواک یو د خولې د پاکۍ ذریعه ده چې خوله پر باندې پاکېږي ومرضاة للرب او د رب د رضا ذریعه ده چې په مسواک باندې رب راضي کړي یو بل حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة وسلام فرمایي وایي څوک چې مسواک ووایي د دغه مسواک وهونکي سړي لمونځ د غیر مسواک وهونکي تر لمانځه 80 درجې بهتر ده یعنې که زه مسواک نه ووم لمونځ وکړم دا یو لمونځ ده که بل وارې مسواک ووم دا لمونځ وکړم دا 80 لمونځونه دي د 80 لمونځو ثواب الله جل شانه ورکوي دا خو پرېږده د مسواک ادنا درجه ادنا ګټه یې درښیم ګوري د مسواک ادنا ګټه دا ده چې هر سړی په خپل ژوند کې مسواک وایي هغه په د زکندن پر حالت باندې الله جل شانه ورته کلمه د لا اله الا الله ورپباسه کوي حضرت عائشہ صدیقه رضی الله عنها وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بهر کله کور ته راننوتی په خندا باندې به راننوتی چې دا څنګه به راننوتی بل بیا اول کار نه درلودی چې ده به یې مسواک راواخیستی مسواک به یې خولې ته واچوي خیر رابسو خپلې موضوع ته څلورم سنت چې نبي علیه الصلاة وسلام ذکر کړی ده د مرسلینو سنت هغه یې نکاح ذکر کړی ده چې دا نکاح د ټولو انبیاو سنت تېر سوی ده ټولو انبیاو الا ماشاءالله د یو نبي ما سوا چې حضرت یحیی علیه الصلاة وسلام په نامه باندې نبي د هغه واده نه ده کړی نکاح یې نه ده کړی نورو ټولو انبیاو نکاح یې کړی زموږ او ستاسو دین